بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ او د صحت جامې به مو تن وي. لکه څنګه چې تاسو ته معلومات ده، موږ نن ورځ یو سیمینار لرو او دا سیمینار زموږ استاد لپاره ډیر مهم ده. یوازې زموږ استاد لپاره نه، بلکې که هغه هر څوک اوسي، که هغه ډاکټر اوسي، که هغه انجینر اوسي، که هغه استاد اوسي، که هر مدیر اوسي، که چیرې موږ له ځان سره دغه سکیل یا دغه مهارت ونه لرو، نو موږ دغه 10-15 کاله تعلیم چې کوم کړی ده، نو موږ دغه نسو کولی خلکو ته په واقعي شکل سره ورسوو. نو دا دومره مهمه او ارزښتناکه موضوع څه ده؟ نو دا زموږ سره وینا کول دي. نو وینا تاریخچه داسې ده له کوم ځای نه چې انسان شروع پیدا سوی ده، له همغه وخت نه وینا هم را شروع سوې ده. نو موږ ویلی سو چې دلته لومړی د دنیا ته چې راغلی هغه آدم علیه السلام ده. نو وینا له آدم علیه السلام څخه را شروع سوې ده. راځو خپل سیمینار ته. زما نننی سیمینار چې ده هغه 4 برخې لري. لومړی موږ ولې وینا نشو کولی، دویم موږ څنګه ښه وینا وکړو، او دریم د وینا چوکاټ څنګه برابر کړو، او څلورم له وینا څخه وروسته څه وکړو. لومړی راځو موږ ولې وینا نشو کولی. دلته له موږ سره ځینې علتونه شته چې موږ خپله وینا نسو کولی ښه ترسره کړو. نو لومړی علت زموږ سره زده ویره ده. خلک ډارېږي چې موږ به خطا وکړو او خلک به په موږ باندې وخاندي. نو موږ سره دا که چیرې موږ سره ویره موجوده وي، نو موږ نسو کولی ښه وینا ترسره کړو. نو د وینا د نه ترسره کولو یو علت هغه ویره ده چې خلک ډارېږي چې په موږ باندې به څوک وخاندي. نو که اوس موږ تاسو یو ماشوم سټیج سر ته راجګ کړو، نو هغه به ډېر ښې خبرې کوي، که څه هم هغه د وینا په جوړښت باندې نه پوهېږي، خو هغه له ځان سره ویر نه لري. او که موږ یو غټ شخص سټیج مخ ته راجګ کړو، نو هغه که چیرې وینا ترسره کوي، نو هغه به همیشه له ځان سره څه لري؟ ډار لري. نو لومړی راځو د باور کمښت. په ځان باندې باور نه درلودل، دغه هم یو علت ده چې موږ ښه وینا نسو ترسره کولی. د باور دا معنا چې زه نسم کولی ښه وینا ترسره کړمه، آیا زما وینا به اغېزمنه وي، آیا زما وینا به خلکو متاثره وي یا که به نه وي. نو دا له موږ سره دویم علت و چې موږ نسو کولی ښه وینا ترسره کړو. دریم په موضوع حاکمیت نه درلودل، یعنې کومه موضوع چې تا درکړل سوې ده چې ته باید دغه موضوع باندې سبا خبرې وکړې، نو دغه موضوع باندې ته حاکم نه یې، یعنې دغه موضوع ته ډېره ښه نه ده زده کړې، نو ته نسې کولی چې ښه وینا ترسره کړې. څلورم راځو د تمرین نشتوالی. نو موږ له خپل ځان سره تمرین نه لرو، نو موږ تمرین له ځان سره نه ده کړی تر څو پورې موږ ښه وینا ترسره کړو. هر ویناوال چې د لومړی سر نه ښه ویناوال نه و، هغو په زرګونو زره تمرین کړی تر څو پورې ښه ویناوال ورڅخه جوړ سوی ده. نو موږ او تاسې هم که چېرې تمرین وکړو، نو موږ کولی سو چې ښه وینا به ترسره کړو. راځو دا اوس موږ سره علتونه ول. نو موږ راځو حل لارو ته چې موږ څنګه ښه وینا ترسره کړو. لومړی تمرین په هنداره د ملګرو مخ ته. که چېرته موږ تمرین ترسره کړو یا هندارې ته د ملګرو مخ ته، نو موږ کولی سو پرمختګ وکړو یا موږ کولی سو ښه وینا ترسره کړو. او که چېرې موږ تمرین نه لرو، نو موږ نسو کولی موږ ښه وینا ترسره کړو. تمرین چې ده وینا قوي کوي، یعنې ته کولی سې چې که ته چېرې تمرین وکوې، نو په راتلونکي به ستا وینا ډېره ښه واوسي او ډېره اغېزناکه به اوسي. دویم راځو کوچني ګامونه اخیستل. کله چې تا ته په کوم ځای کې بیان درکول کېږي چې ته باید په کوم موضوع باندې خبرې وکړې، نو ته چې له کوم ځای څخه راجګېږي، ته باید کوچني ګامونه واخلې. ځینې خلک به تاسې لیدلي دوی چې کله سټیج مخې ته راځي، نو دوی ډېر تیز راځي، د خلکو فکر همغه ته کېږي، نو د تاثیر لاندې راځي او دی نسي کولی چې ښه وینا ترسره کړي. نو کله چې موږ ته بلنه راکول کېږي، نو موږ باید کوچني ګامونه واخلو او د سټیج تر شا ودرېږو. دریم چې د سټیج تر څنګ یو څو ثانیې درېدل. کله چې تا ته بیان درکړل شوله چې ته باید په کوم موضوع باندې خبرې وکړې، نو ته باید د سټیج تر څنګ یو څو ثانیې ودرېږې. په یو څه شي باندې ځان مصروف کړه، یا په بوتل باندې، یا سټیج ځان ته برابر کړه، او یا خلکو ته وګوره چې ما ته څوک په کوم طرف کې ناست دي. نو دا کولی شي ستا د فشار د کموالي سبب وګرځي. څلورم د مثبت فکر درلودل. خلک ستا د ناکامۍ لپاره نه، بلکې ستا د اورېدلو لپاره ناست دي. نو که ته چېرې مثبت فکر جوړ کړې چې خلک د دې لپاره راغلي دي چې زما څخه کوم څه زده کړي، نو ته کولی شې چې ښه وینا ترسره کړې او ستا وینا به ډېره اغېزمنه واوسي. که ته خپله ځان ستا فکر خپله منفي او ته وایې چې زما وینا به اغېزمنه واوسي، خلک به له ما نه څه زده کړي یا به خلک د ما پورې وخاندي، نو ته نسې کولی ښه وینا ترسره کړې. که چېرې ستا خپل ذهن مثبت وي، نو د خلکو ذهنونه هم ته مثبت جوړولی سې. پنځم چې دا موضوع ښه زده کول. دا هم د موضوع د حاکمیت پورې چې لري تړاو لري. نو که کوم موضوع تا ته درکړل سوی د هغه موضوع ښه زده کړه، په هغه په اړه پلټنې وکړه، مطالعه وکړه، تر څو پورې سبا چې کوم سیمینار لري یا کوم موضوع لري، په هغه باندې خبرې وکړې او ته د خپله موضوع ښه ترسره کړې. شپږم ژوره ساه اخیستل د فشار د کموالي ډېره مهمه ده. کله چې ته تا ته بیان درکول کېږي، له کوم ځای نه چې ته راجګېږې، په همغه ځای کې ژوره ساه واخله. نو دغه کولی شي چې ستا فشار کم کړي. ځینې خلک به مې لیدلي دوی چې کله راشي سټیج تر سر باندې ژوره ساه اخلي، نو د خلکو فکر همغه ته کېږي، نو هغه نسي کولی چې ښه وینا ترسره کړي. دویم راځو څنګه کولی شو ښه وینا ترسره کړو. لومړی راځو که چیرې تاسو وینا پر مهال لاندې اصول او لارښوونې په نظر کې ونیسئ، نو تاسو به ډېره ښه او جذبونکې وینا وکړئ. د وینا تر ټولو مهم اصل چې دا هغه د خپل مخاطبینو ځان ته جذب کول دي. نو که چیرې موږ وینا ډېره ښه اوسي، د موږ وینا برابر اوسي، نو موږ خپل مخاطبین ځان ته جذب کولی سو. دلته یو څو عامل شته چې موږ کولی سو خپل مخاطبین ځان ته جذب کړو. لومړی
سترګو تماس یا آی کنټکټ دا کله چې موږ وینا ترسره کوو نو موږ باید کوم خلک چې موږ ته ناست نو موږ باید هغو ته وګورو داسې ونه کړو چې موږ ټول یو طرف ته وګورو او ځینې خلک رانه پاتې او ځینې خلکو ته وګورو که چیرې موږ وینا ترسره کوو نو موږ باید 15 سکنډه یو خواته وګورو 15 سکنډه بل خواته وګورو تر څو پرې خلک موږ څخه تر اخره پورې اوسي او خلک دا فکر کوي چې دا وینا مستقیما ماته وړاندې کوي نو که ته چیرې د سترګو تماس خلکو سره ولرې نو ته کولی شې ښه وینا ترسره کړې. دریم روښانه او ارام غږ سره خپله وینا ترسره کول. کومه وینا چې ترسره کوې دغه په روښانه او ارام غږ سره ترسره کړه. ما ډېر تیز وایه ما ډېر آهسته وایه. په ارام غږ سره ترسره کړه تر څو پورې خلک هم پرې پوه سي او ستا وینا هم جذبونکې اوسي. بل د موږ سره د بدن ژبه یا باډي لانګویج د وینا د ټولو مهم اصل او د بدن ژبه ده. که ته کومې خبرې ترسره کوې که خلک په دې باندې پوه نه سي نو ته چې کوم بدن یا باډي لانګویج ترسره کوې په هغه باندې خلک پوهېږي. نو ځینې خلک به مې لیدلي هغوی باډي لانګویج زده نه وي نو دوی یو خبره یو رقم کوي او د باډي لانګویج بل رقم استعمالوي. دوی وایي چې ټول کښېنئ نو دی لاسونه جګوي یعنې ټول ودرېږئ. که چېرته ستا باډي لانګویج زده وي ښه خبره ده ترسره کړه او که چېرې زده نه وي نو مشکل نشته مه یې کوه. بل د وقفې کله چې ته خپله موضوع یا خپل سیمینار وړاندې کوې یا خپله موضوع وړاندې کوې نو په دغه کې یو څه وقفې واخله یعنې د متن په شکل هغه مه وایه ځکه خلک هم نه پوهېږي او ته هم خپله موضوع ښه نسې وړاندې کولی. نو که ته چیرې د خپلې موضوع پر مهال باندې کومه وینا ترسره کوې لږ لږ وقفې واخلې نو ته کولی سې ښه وینا ترسره کړې. بل موږ سره د اعتماد سره درېدل. کله چې ته وینا ترسره کوې په کوم ځای باندې چې ته ولاړې عمل ته په اعتماد سره ودرېږه. ځینې خلک باندې د وینا پر مهال خوري راخوري نو که ته وینا ترسره کوې په همغه ځای کې په اعتماد سره ودرېږه. نو راځه درېیمه برخه ته. درېیمه برخه کې موږ څنګه کولی سو خپله وینا برابره کړو. نو د وینا برابرولو کې له موږ سره درې خبرې دي. لومړی په پیل کې له موږ سره کولی سو خپله وینا دغه دریو طریقو سره وړاندې کړو یا شروع کړو. لومړی سلام او لنډه پیژندنه، دویم د موضوع اهمیت او دریم یوه پوښتنه یا کیسه د توجه د جلبولو لپاره. نو ته کولی سې خپله موضوع په دغه دریو طریقو باندې وړاندې کړې. لکه څنګه چې ما مخکې له دې چې تاسو ته خپله موضوع وړاندې کړله نو ما تاسو ته د موضوع د اهمیت په اړه خبرې وکړلې. نو ما خپلې موضوع ته وکتل او خپله موضوع مې همدغه د موضوع اهمیت چوکاټ ته واچوله. نو تاسو کولی شئ چې دغه دریو طریقو کې چې هر یوه طریقه تاسو ته ښه برابرېدله همغه ته خپله موضوع ور واچوئ. دویم راځو منځ ته. منځ کې زموږ سره دوه درې اصلي ټکي. کله چې ته وینا ترسره کوې دغه اصلي ټکي چې دغه په منځ کې وړاندې کوې په منځ کې خلکو ته ووایه. دریم مثالونه او کیسې. د خپلې موضوع مطابق د کوم مثالونه یا کیسې چې وړاندې کوې دغه د موضوع په منځ کې وړاندې کړه. لکه زه چې دا اوس چارمه امتحانو کې وطن ته تللی یم نو مدیر هم راغی خپله وینا ترسره کړله او سرمعلم راغی هم خپله وینا ترسره کړله. نو دغه سرمعلم وینا چې وله دغه ډېره جذبونکې وله ځکه ده ته د وینا چوکاټ معلوم و چې دی باید خپله وینا څنګه کړې ولی. نو همغه و چې د سرمعلم وینا ډېره جذبونکې وله او خلک هغه ته تر اخره پورې ول. خو کله چې مدیر وینا ترسره کوله نو هغه خپل مخاطبینو لاس ورکړي ول. دویم راځو ساده اوازې جملې. کله چې ته کومه وینا ترسره کوې یا کومې خبرې یا کوم مثالونه خلکو ته ورکوي نو دغه باید په ډېره ساده اوازې جملو کې اوسي تر څو پورې ټول خلک پرې پوه سي. په هغې کې باید ته سخت لغاتونه یا سخت جملې استعمال نه کړې چې هغه د خلکو د مشکل سبب اوسي هغه پرې پوه نه سي. راځو پای ته. په پای کې لنډه نتیجه. په اخري کې ته خلکو ته لنډه نتیجه وړاندې کړه چې زموږ د سیمینار یا د دې موضوع نتیجه څه وله هغه ته خلکو ته په اخر کې ووایه. او اصلي پیغام تکرار کړه. کوم پیغام چې مهم ده کوم پیغام داسې ته ورته وړاندې کوې لکه مثلا که ستاسو موضوع د علم په اړه یو تاسو وایاستئ که چېرته موږ علم زده کړو نو موږ کولی سو چې الله د الله رسول وپېژنو نو ته کولی سې په خپل پیغام چې کې په اخر کې وړاندې کړي. او بل څه مننه له خلکو نه وکړه. کله چې تا خپله وینا خلاصه کړه نو د هغو نه مننه وکړه چې ډېره مننه تاسو کوم چې ما وینا ته مې غوږ ونیو او له ما څخه به کوم څه زده کړي. راځم څلورمې برخې ته. موږ باید له وینا نه وروسته څه وکړو. راځو د وینا نه وروسته باید څه وکړو. لومړی د خلکو نظریات واخله یا فیډبک. کله چې تا وینا ترسره کړه نو راسه له خلکو نه نظریات واخله. له خلکو نه پوښتنه وکړه چې زما موضوع څنګه وله. نو هغه به تا ته څه درکړي که کوم ځای تا غلط کړی نو هغه به تا ته خپل تا غلطیان درته وښایي او هغه به ته ځان سره څه کړي نښانې کړي. دویم له ځان نه پوښتنه وکړه څه ښه وو. له خپل ځان نه پوښتنه وکړه چې څومره ښه ولو ما دغه ځای څومره ښه وړاندې کړو دغه ځای مې څومره ښه وړاندې کړو. نو ته هم دا کولی چې له خپل ځان نه پوښتنه وکړې. او دویم څه ښه کېدای شي. که ته ځان نه پوښتنه وکړه چې څه ښه کېدای شي که ما دغه ځای هم دغه رقم ویلی وی یا دغه ځای مې دغه رقم کړی وی نو دغه تا له خپل ځان نه پوښتنې وکړلې. بلې وینا لپاره پلان جوړ کړه. کله چې تا د خلکو نظریات هم راواخیستل او د خپل ځانه دې هم پوښتنه وکړله نو ستا کومې غلطیانې ولې هغه له ځان سره اصلاح کړه او د بلې وینا لپاره ځان سره پلان جوړ کړه.
ولې دا هر څه موږ سره دومره مهم دي. نو موږ وایو چې پرمختګ یوازې د اصلاح له لارې کیږي. نو که چېرته موږ کوم غلطیان لرو که هغه موږ اصلاح نه کړو نو موږ نسو کولی چې ښه وینا ترسره کړو. نو دا خو معلومداره خبره ده که کوم هیواد یا کومه ټولنه وي که چېرته په هغې کې دوی خپل مشکلات اصلاح نه کوي نو دوی نسي کولی پرمختګ وکړي. هره وینا تا بل پړاو ته رسوي. که ته چېرته د کومې غلطیانې چې تا کړې دغه ته اصلاح کړې او بله وینا کې هغه ته ونه کوي نو ته کولی سې دا ولې تا بل پړاو ته ورسوي. نو له توجه څخه مو ډېره مننه په دې هیله چې کوم څه به مو زده کړي